یو ملګری سوال کړي چې آیا ښځه او خاوند د یو بل په ستر عورت باندې لاس وهلی شي که نه؟ نو بالکل په دې کې هیڅ حرج نشته دی، ځکه ښځې او خاوند له الله پاک اجازت ورکړی دی چې یو بل نه څنګه خوند اخیستلی شي اخلي دي، سوا د هغې کارونو نه کوم چې شریعت منع کړي دي. ځکه الله جل شانه فرمایي نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم ان شئتم، دا ښځې دا بیبیانې دا ستاسو فصل دی، تاسو چې دې فصل ته د کم طرف نه راځئ څنګه د هغوی نه خوند اخیستلی شئ د هغې اجازت شته دی. یا محترمو بعضې خلک دا تفوس کوي او دا یو ډېر غټ جرم ګڼي چې د ښځې په سینه باندې لاس وهل دا څنګه دي؟ نو دا هم بالکل جائز دي، د دې نه هم شریعت منع نه ده کړې. ځکه کله چې خاوند د ښځې په سینه باندې لاس راکاږي نو په دې سره یوازې سړي ته خوند نه حاصلېږي، بلکې په دې سره ښځې ته هم خوند او لذت او مزه حاصلېږي. بعضې دا سوال کوي چې آیا ښځه خاوند ته او خاوند ښځې ته له غړ کتلی شي؟ آیا په دې کې څه حرج شته دی؟ نو بالکل ښځه خاوند ته او خاوند ښځې ته هم له غړ کتلی شي. بعضې خلک دا خبره کوي چې په دې سره د سترګو نظر ختمیږي او بچی ړانده پیدا کیږي، نو دا خبره کمزوري ده. یو صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او ورته وایي یا رسول الله زه خپل عورت د چا نه پټ ساتم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل د ټولو نه یې پټ ساته الا من زوجتي، سوا د ښځې نه. نو عزتمند ورونو دا ښځه د خاوند دپاره او د خاوند د ښځې دپاره دا یو فصل دی، دوی د یو بل نه هر قسم خوند لذت او مزه حاصلولی شي، خو البته د شریعت د حدودو دننه. شریعت چې کوم شیزونه حرام کړي دي هغې نه به ځان ساتي.